بیا او نور کلونه را روان دي چې هغه کې به ډیره سخته وچکالی راشي، او هغه د مخکې او کالو سیزونه چې تاسو ذخیره کړي دي کولی شي چې د هغه نه تاسې د دې او کالو په وچکالیو کې استفاده وکړئ. د ساقیانو مشر د یوسف علیه الصلات والسلام تعبیر د پاچا عرض ته ورسولو، کومه تعبیر چې یوسف علیه الصلات والسلام کړی و هغه یې پاچا ته ورسولو. کله چې پاچا ولیدل چې دا تعبیر د هغه له خوب سره پوره همغږي لري، او په همدې ترتیب سره د تعبیر کوونکي په عقلي قدرت او کمال باندې هم دلالت لري، نو سمدلاسه امر صادر که چې هغه زما حضور ته راولی، یعنی یوسف علیه السلام زما حضور ته راولی. په دې وخت کې یو شخص حضرت یوسف علیه السلام ته ورغی او دا خبره هغه ته ورسوله چې پاچا دا لیوالتیا لري چې له تا سره وویني. یوسف علیه السلام نه یوازې د زندان نه په وتلو کې له بیړې نه کار وانخیست، عجله یې ونه کړه، ورخطا نه شو، بلکه پر دې امر ټینګار وکړه تر څو چې زما په دوسیه باندې له سره غور ونه شي تر هغې دمه پورې زه له زندان نه نوزم. پاچا سړی رالیږي حضرت یوسف علیه السلام ته چې زه تا سره وینم. یوسف علیه السلام بیړه نه کوي، عجله نه کوي، او دا وایي چې زه د زندان نه نوزم تر څو چې زما په دوسیه باندې د سره غور ونه شي او زما په دوسیه باندې د سر نه کتنه ونه شي. د پاچا استول شوي استازی چې یوسف علیه السلام سره ولیدل او د یوسف علیه السلام خبره یې واورېدله بیرته راوګرځېد، او د یوسف علیه السلام پیغام پاچا ته راوړ. پاچا چې کله د حضرت یوسف علیه السلام پیغام واورید نو په هغه کې کوم شک ونه ښود، او هغه ښځې چې زلیخا میلمه کړې وې او د زلیخا په میلمستیا کې ګډون کړی و هغه یې ټولې راټولې کړې، او د هغو نه یې وغوښتل چې حقیقت روښانه او څرګنده کړي. نو هغو ټولو په یو غږ دا شهادت ورکه چې موږ په هغه کې د ګناه او بدی هیڅ کم اثرات نه وینو، او کم ذره بدی هم په حضرت یوسف علیه السلام کې نشته. چې کله دې ښځو دا شهادت ورکه نو په دې وخت کې د عزیز میرمن زلیخا پوه شوه چې د عقل او حکمت غوښتنه دا ده چې په حقیقت باندې اقرار وکړي. اوس پله هم اقرار کوي؟ که چیرې د پخوا په څیر بیا هم له دې موضوع نه رټه شي، په دې صورت کې بیا دغه ښځې به پر ما باندې شهادت ووایي، ځکه چې ما د خپل زړه خواله دوی ته له وړاندې بیان کړې وه. مخکې د دې نه زلیخا هغو ښځو ته حقیقت بیان کړی و چې ولقد راودته عن نفسي فاستعصم. یوسف ته ما بلنه ورکړې وه، خو یوسف علیه السلام ځان وساته. نو زلیخا پوه شوه چې د عقل او حکمت غوښتنه دا ده چې په خپله حقیقت ووایم. نو زلیخا بله لار ونه موندله او اعتراف یې وکړه، همدا و چې له یوسف علیه السلام نه ما غوښتلی و چې ته زما سره په خپله مینه ماته کړه، ولې یوسف علیه السلام له دې امر نه انکار وکړه؟ لکه الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي، قال ما خطبکن اذا راوتن یوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا علیه من سوء قالت امرأة العزیز الان حسحس الحق انا راوته عن نفسه وانه لمن الصادقين. پاچا د هغو ښځو نه پوښتنه وکړه، تاسې د هغه وخت څه تجربه لرئ چې د یوسف علیه السلام د مینې د جلبولو هڅه مو کړې وه؟ ټولو په یو غږ وویل حاشا لله، یعنی موږ په یوسف علیه السلام کې هیڅ اثرات د ګناه نه وینو، او زموږ علم دې ته هم نشي رسیدلی چې یوسف علیه السلام د ګناهګار وي. نو زلیخا وویل چې اوس حق څرګند شوی دی،
هغه خو همدا زه وم چې د هغه د مینې د راجلبولو هڅه مې کړې وه. بېشکه چې هغه بیخي رښتونی دی. د یوسف علیه الصلات وسلام رښتینوالی دلته ثابتوي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. کله چې زلیخا حق څرګند کړ، خپل ځان یې ملامت کړ او د یوسف علیه الصلات وسلام په سپېڅلتیا باندې اقرار او اعتراف وکړ، نو پاچا یوسف علیه الصلات وسلام ته د مالیې وزارت مقام ورکوي. نو کله چې پاچا د یوسف علیه السلام په عفت او سپېڅلتیا لرلو باندې پوه شه، په دې وخت کې د پخوانه لا زیات د هغه په نسبت یې لیوالتیا څو برابره شوه. نو پاچا هوډ وکړ چې هغه د ځانګړي کارپو په عنوان وټاکي او خپل یو استازی د یوسف علیه السلام حضور ته واستولو. په دې ځل کې یوسف علیه السلام د پاچا غوښتنې ته منفي ځواب ورنکړ، بلکه د پاچا په وړاندې حاضر شو او له هغه سره په خبرو اترو باندې بوخ شو. د خبرو په جریان کې پاچا یوسف علیه السلام ته ویل: وقال الملك اتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. پاچا ویل چې هغه ما ته راولي تر څو چې زه هغه د ځان لپاره مخصوص کړم. کله چې یوسف علیه السلام له هغه سره خبرې وکړې، نو پاچا ویل چې اوس زما په وړاندې قدر او منزلت لري او ستا په امانتداری باندې پوره ډاډی نه لرم. یوسف علیه السلام ویل چې د هیواد د خزانې ما ته وسپاره، زه د هغه ښه ساتونکی یم او ښه عالمم یم. د یوسف علیه السلام دا غوښتنه دنیایي مطلب نه و، دنیایي څوکۍ نه وه، بلکه یوسف علیه السلام ته دا معلومه و چې وروسته د دې نه به په خلکو باندې سخت تکلیفونه او کړاوونه راځي. نو داسې کس نه یي چې د خلکو حق وخوري او په هغو باندې ظلم وکړي. که زه د دې خزانو باندې مقرر شم، نو کولی شم چې خلکو سره د عدل او د انصاف د لارې نه مخته ولاړ شم. د یوسف علیه السلام د خوب په تعبیر سره سم په مصر کې د حضرت یوسف د حکومت لومړی او کاله په ډیر سوکالی سره تیر شول، او په دغه دوران کې هغه د راتلونکي قحطۍ لپاره هغه ټول تدبیرونه ونیول. له هغه وروسته د قحطۍ دور پیل شو، او دا قحطۍ یوازې په مصر کې نه وه، بلکې شاوخوا هیوادونه هم پرې اخته شوي ول. په دغه حالاتو کې د حضرت یوسف علیه السلام د بریالي تدبیر په برکت سره مصر هغه یوازینی هیواد و چې هلته له وچکالي سره سره د غلو دانو پریمانی وه. نو له دې کبله د ګاونډیو هیوادونو نه خلک دې ته راتلل، یعنی مصر ته یې مخته راوړه تر څو چې غله لاسته راوړي. په دې وخت کې حضرت یعقوب علیه السلام له خپلو زامنو څخه بیل بنیامین نه، چې د یوسف علیه السلام اصلي ورور و، وغوښتل چې د غلې د اخیستلو لپاره مصر ته لاړ شي. نو د حضرت یعقوب علیه السلام زامنو د مصر نه د فلسطین نه حرکت وکړ، د مصر په لورې مصر ته ورسېدل. بیا حضرت یوسف علیه السلام خپل ورونه میلمانه کړل. سربیره پر میلمستیا باندې هغوی ته ډیر غنم او وربشې او د سفر وسایل هم ورکړل. خو د بیرته تګ په وخت کې ورته وویل چې بل ځل راتګ کې به خپل میرنی ورور ما ته راولئ. داسې ورته وویل چې اتونی به اخی لکم من ابیکم، تاسې به هغه ورور ما ته راولئ چې ستاسې د پلار لخوا ورور دی، په بل ځل راتګ کې به هغه راولئ. که چیرې هغه تاسې رانولئ، په دې صورت کې بیا نور له ما سره ستاسې لپاره څه غله نشته او تاسې به ماته نږدې هم نه راځئ. د یوسف علیه السلام ورونو وویل چې موږ به هڅه وکړو چې پلار د هغه په لیږلو راضي شي، چې یعنې هغه موږ سره ولیږي، او دا کار به موږ خامخا کوو. خو کله چې هغوی د فلسطین په لورې د سفر هوډ وکړ،
یوسف علیه السلام خپلو غلامانو ته امر وکړ چې د هغه سیس په بدله کې تاسې هغوی ته غنم ورکړی دي، هغه سامان بیرته د هغوی په بال کې کیدی، یعنی کومه بدله تاسو هغوی نه ماخلی. دا کار یوسف علیه السلام په دې هیله کوه چې هغوی به کله کور ته ورسیږي، نو چې کله بیرته خپل سامان ویني نو هغوی به بیا دې ته هیله مند شي چې موږ بیا لاړ شو او د مصر نه ځان سره غله او دانه راوړو. کله چې د حضرت یوسف علیه السلام رونه خپل کور ته ورسیدل، خپل پلار ته حضرت یعقوب علیه السلام ته د مصر د خزانې او د هغه د میلمه پالنې او همدارنګه د هغه د اخطار قصه او داستان ټول بیان کړ چې زموږ ډیره ښه میلمستیا وکړه، زموږ ډیره ښه پالنه وکړه او دا اخطار یې موږ ته هم راکړه چې بل ځلې تاسې راځئ خپل میرانی ورور بنیامین به هم ځان سره راولئ، که هغه تاسو رانه ولئ نو بیا به ماته نه نږدې کیږئ. دا ټول داستان حضرت یعقوب علیه السلام ته بیان کړ. نو د حضرت یوسف علیه السلام رونو د خپل پلار نه وغوښتل چې په دویم سفر کې بنیامین زموږ سره ملګری کړه او دا زموږ سره ولیږه تر څو موږ ډیر غلط ترلاسه کړو او د ده ساتنه زموږ په غاړه ده. د دې خبرې په اوریدو سره حضرت یعقوب علیه السلام تکان وخوړ او د زامنو په ځواب کې ویل چې آیا زه پر تاسو باندې د دې په باب همغسې اعتماد وکړم لکه څنګه مې چې د یوسف علیه السلام په حکله په تاسو اعتماد کړی و. او یعقوب علیه السلام وایي چې د بنیامین د ساتنې لپاره الله ډیر ښه ساتندوی دی او رب العزت د ټولو نه ډیر زیات رحم کوونکی دی. د یوسف علیه السلام رونه په دې باندې نه پوهېدل چې یوسف علیه السلام هغه مال چې دوی د غلې د اخیستلو په بدل کې ورکړی بیرته دوی په مالونو کې ایښی، په دې باندې لا پوه نه ول. چې کله خپل بارونه پرانستل په دې وخت کې ولیدل چې د هغوی مال بیرته ورکړی شوی دی، نو د مال په لیدلو سره پلار ته وویل چې موږ نور څه غواړو، زموږ مال موږ ته هم بیرته راکړل شوی دی، اوس نو موږ ته اجازه راکړه چې بیرته لاړ شو او د خپلې کورنۍ لپاره نور اسباب او نور غله هم راوړو او د خپل ورور ساتنه موږ هم کوو، د خپل ورور ساتنه هم کوو، همدارنګه یو اوښبار به موږ ته نور هم زیات شي. خو یعقوب علیه السلام وایي چې زه به هیڅکله هغه له تاسې سره ونه لیږم تر څو پورې چې تاسې د الله په نوم له ما سره لوز ونه کړئ، عهد ونه کړئ. داسې عهد به کوئ چې ارو مرو به بنیامین ماته بیرته راولئ، مګر دا چې یا ټول مړه شئ یا چیرته د دښمن په محاصره کې راشئ، کنی بنیامین به بیرته ماته راولئ. زامنو یې د پلار شرط ومنلو او ویې ویل چې موږ پر دې وینا باندې، یعنی کومه وینا چې موږ تاته کوو د بنیامین په عقله باندې، الله ساتونکی دی. کله چې یعقوب علیه السلام د خپلو زامنو په خبرو باندې او ټینګه ژمنه باندې ډاډ ترلاسه کړ نو د بنیامین په لیږلو له دوی سره یې موافقه وکړه او بنیامین یې د خپل زامنو سره ولیږه. نو چې کله مصر ته رسیږي هلته حضرت یوسف علیه السلام بنیامین ستنوي. انشاءالله په دې هکله به په بلې خپرونه کې زه تاسو سره وغږیږم. دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه.